قرآن وایا اللہ په جنتونه در کوي جنتونه در کوي دنیا او آخرت کی عزتونه در کوي همدرد سټوډیو شوالډا د وایس اف هارت تونه در کوي جنتونه در کوي انسان دې کپیری دو کلام ہدایت دے کلام ہدایت دے انسان دے کپیری دو کلام ہدایت دے کلام ہدایت دے عمل چپی کوی ہدایت نہ در کوی قرآن وایا اللہ بجن در کوی جنت نہ در کوی دنیا او آخرت کی عزت نہ در کوی قرآن وایا اللہ پر جنت نہ در کوی جنت نہ در کوی دکبر پلار دا جنت نہ در کوی دنیا او آخرت کی عزت نہ در کوی قرآن وایا اللہ بجنت نہ در کوی جنت نہ در کوی زمور نمائی کوی اللہ لرم بیائی اللہ لرم بیائی سر د مور او پلار ایک تاج نہ در کوی قرآن وایا اللہ بجنت نہ در کوی جنت نہ در کوی دنیا او آخرت کی عزت نہ در کوی قرآن وایا اللہ بجنت نہ در کوی جنت نہ در کوی رضا د پاک اللہ پکی پرتا دا قرآن وایا پرتا دا قرآن وایا رضا د پاک اللہ پکی پرتا دا قرآن وایا پرتا دا قرآن وایا چلو لی تلاوت بائے خوندو جنت نہ در کوی جنت نہ در کوی دنیا او آخرت کی عزت نہ در کوی قرآن وایا اللہ بجنت نہ در کوی جنت نہ در کوی قرآن پہ بچو وایا رحمت او برکت دے رحمت او برکت دے قرآن پہ بچوں وایا رحمت او برکت دے رحمت او برکت دے اللہ سے قسم قسم نعمت نہ در کوی قرآن وایا اللہ بجنت نہ در کوی جنت نہ در کوی دنیا او آخرت کی عزت نہ در کوی قرآن وایا اللہ بجنت نہ در کوی جنت نہ در کوی
احمد مدنی وای ما زمون بشفاعت کړي زمون بشفاعت کړي احمد مدنی وای ما زمون بشفاعت کړي زمون بشفاعت کړي قران مینار صابر دعوت نادر کوي قران وایا الله بجنت نادر کوي جنت نادر کوي دنیا او آخرت کی عزت نادر کوي قران وایا الله بجنت نادر کوي جنت نادر کوي